اه اوكي خلف القسم فيها صوت يا من ڈاکٹر سے پاری کی بھی باؤلر تھے فتح ته کیمرې دې تو چته کا نو څه ته ما ته ما دې خپې ده اندل نه شي بل دا په خپل سٹارټ دی کی دا په دې ځای کې دا او دا چې چلې چې 170 ټارګټ ته 71 ټارګټ ته اوپننګ تراغه جواد احمد سواتی او ډاکټر رحیم سواتی او اوپننګ تراغل او فتح محمد کیپټن فتح محمد اٹیک اور لراغه اس گورو چې سکیږي سنه کیږي فتح محمد اٹیک اور لراغه 171 ټارګټ ته جواد سٹرائک ته دی او ډاکټر شبنان سٹرائک ته دی او دا میچ مخه ته شیر کې دا پیج فالو کې ایک آتا جو نہیں رہا گئے کھانے کا گئے وہ دو ساتھ پر ساتھ آواز کی ارے صحیح ہے کھانا دارا ہے کیا اخلاق او فتح محمد اٹیک اور لراغه او جواد سٹرائک ترے گورو اول بال ندی سے کی سے جوڑی سے نو جوڑی او اول بال کیچ جواد اول بال ماندے کی پر لکے چور کو او دے سے ردا سے چلو شو چے چپر رامز سٹار چے کم دے دے میچ کے دیر زیاد دن نشو او دغه مین وکټ چې کم دی هغه اوټ شو ځکه چې دوسر شاته نه موجب شته او نه نجم الدین شته نن نو نن مارخور سره په بولینګ کې هم ډیر بدالو شو او بیټینګ کې هم په اول بال باندې جواد اوټ شو اوس راغی مزمل خان هانو کا خان مزمل خان بیټینګ ته راغی ماجد اوخندل چې ولی اوخندل الله ته په پته او Without Mujibur Rahman, Shams Marhal is nothing. Oh my God! Speaking English, Mr. Majid Qasim. Oh. They said, "Guru, kana che Mujib Shams che kamde Majid Davir Gwadi che Mujib Shams na bagher Marhal team is shenale." No, Majid at Davir Gwadi. I think. او اوس داسې چل دی کنه چې ګورو اوس راغی مزمل خان په کرس ټارګټ ډېر زیات دی 171 په 8 اورو کې ډېر زیات ټارګټ دی ناممکن بالکل ناممکنه چیسنګ به کیږي دا کو کیږي هر هور کې به چار چکې لګي او هغه کې جواد احمد چې کم دی هغه په اول بال باندې اوټ شو اوس ګورو فتح دویم بال لراغی سکی او واه ډېر زیات بال دا ان سوینګ شو بالکل دا بال دی فتح محمد ان سوینګ شو بال ډېر دنده ته راغی بالکل آف سٹم وایټ نه راغی بال دنده ته ان سوینګ شو او کیپنګ تاج محمد ډېر زبردست کیچ وکړو ډېر زبردست تاج محمد چې کم کیچ وکړو نو انبیلیویبل کیچ وکړو او نور خیر دی تاسو ټول جوړ یې که نه سوای کمنټس کې چې ګپې شپې لګو او ورسره ورسره میچ انجوای کوئ او دا ماته ښکاري ایک رن بالکل دا ایک رن شو فتح محمد په دې بال باندې سار چې کم دی دلته دی چپرګرام قلندر او دا چپرګرام شاهین میچ دی او ډېر ښه میچ دی یو زما ټیم دی چپرګرام قلندر او شاهین چې کم دی هغه د نفیس شویب ټیم دی نو سار ډېر کانټېدار میچ دی بالکل تاسو لایو کتلو له راځئ په ټایم باندې انجوای کوئ او ما لپاره دعا کوئ او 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 واټ ا کیچ دا تاج محمد بالکل ناممکنه کیچ وکړو ډېر زبردست کې ډاکټر رحیم او جواد احمد دواړه په 0-0 باندې اوټ شول او لاړل دیوی چې ماجد قاسم وایي چې دا بایک والا جرمانه کې ګراوند منځ کې لا کم دی کړی ما خو ورته خیال نه دی کړی
اول نه دنه مې چې دا سو خخه دا مړه نفیس ته غبی د ټورنمنت منیجر دی منیجر مثال دی سی هغه تاسو کا پته دا مونږ څنګه شو ویلې او دنه بعد د ات الله خان نجم الدین پکې وکنه د ات الله چې نجم الدین پکې او نو بیا به 170 رن نو ځکه نجم الدین سٹار پلیئر دی بټ ګرام او خپ پلیئر دی نجم الدین نشته موجب هم نشته نو دواړه نن بیزی او هغې نه فایده سټار واغسته او ډېر ښسته بیټنګ لیکو 171 ټارګټ یې ورکړو کرامت خان څنګه شاه شار وعلیکم السلام کرامت خان نن چې ته نه نو ستا ټیم پرفارمنس خو کو اے مطلب دا دی چې اندله به ته ګراؤنډ ته نه راځې ښه کرامته ته چې ګراؤنډ ته راشې ستا ټیم بیلی میچ نو ته لایو ګوره چې ستا ټیم میچ ګټي صحیح ده دا راغی نفی شعیب زما خوا ته راغی دا زمونږ د ټورنمنت منیجمنت د موټر سایکل د ګراوند منځ کې بوتو کنه ما چې د تا خو ویل کمنټس کې دا ډېر خو د منیجر مثال د څه دی زه صحیح ده ما موبایل نه دی کړی عامر نواب په اول بال چک کړه دے تبھی امیر نواب لالا پاول پال چکے وشتا ڈیر زبردست چاٹی وشتو فتح نہ بالکل آف ڈرائیو مانتے میڈ آف مانتے ڈیر زبردست چاٹی وشتو پہ میڈ آف مانتے زما دوا دے اور سرکنا تو ور تا دوا کو او میچ کا تو آئے ہوئے ہوئے بدے ور کے تین وکٹے دے مار خور لاڑے بیٹنگ پہ کچاؤ کے ادا تو لائی بیٹنگ پہ کچاؤ کو نو بیٹنگ کو پکے مشتیاق کو 50 والا او اختر پہ کے 50 والا بابو اولا ور کے او چار چکی وشتے تو لو خبر ٹینگ کر دے او ماجد بیا او خاندل سی بیا ول خاندل اللہ تبارک او کرامتا تیو دل بیا اورا تو بر سٹار یو میچ کا تولا ناراض کو ترا لے نو سٹار بتا بھائی اذ نن دو توے ما جتا سچ پیلے کدی کرامت تے سرا بیلے گلا گراؤنڈ تم پرے دے صحیح نا او دا سے جلدی کنا تے دے سرا مار خور چ گم دے درے وکٹ لاڑے پاول اور کے او دے مار خور صرف چیرن دے والا ڈر گڑ بڑ دی اس راغ ذاکر گورو چ ذاکر سے کی ذاکر دا خو اتف تے اتف اتف نا تا دل تا ذاکر لکلو ما بھاری شدیا کرا گیا انیس شعیب ہوئی چھے کم اتف اتف کمال بولنگ بالکل فتح ڈر کمال بولنگ کو او دیوی چے زراتل زبا اولنی ٹھیک ہے میں نے پوچ تا سی لے کے مخ دی و راتلم زما وا اس تل زما وقت لے دے بل ولے تل دے کرامت تا ز طول من گمزولی دا سن دا مطلب تا کرکٹ پر خود تو تا خپل بزنس کے جو غی دی وجہ تل ایک بیزی او زبیر اوٹ چکم دی پاول بال جواد اوٹ شوی دے پدریم بال ڈاکٹر رحیم آؤٹ شوے دے اور پشپگم بال مانتے میر نواب آؤٹ شوے دے دا درے مین وکٹ ہی تل دی سائی دا نو رن دے او سکو اور ایک اشار ایک منحاش شاہ اور کی پاول بال مزمل خان تا دویم بال کی جسے بگی کی پدے بال آو چکا مزمل خان راوا چولا تو دا گونت سا پیڑا او دے تے بھی چکا او دے سر سر شو سکور 15 دا زمان خواہ کے والار دے زما خوا کې عثمان ولاړ دی د نفیس زوی او بس هغه میچ انجوائے کی او مونږ بھی انجوائے کو خو میچ چې کم دی تقریبا یک طرفه دی دا مزمل خان هوا کې باز دنګ کو ګورو چکا دا کو کیچ چکا بالکل میڈ آف مان دے دا مزمل خان چکا وشتا خا زوم کم خا بالکل زوم بکم رو رکھا پکے گے بنا پورے دے ویا پورے دے دینا پہلے پورے دے کونے دے اس گورو جی انی جوی بھی ہاں ہاں تو دسا پیڑا بالکل او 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 دے تبیلی شی باؤنسر او دا دیر منحاس دیر جات زور ور کو دا بالی باؤنس کو او دا بالی بیٹ کو دینا مخ کے پر دو بالی مزمل خان منحاس نا دو چکی ہوئیشتے تاج محمد دیر زبردست کے چونے انی سل خصوصی ڈاکٹر رحیم آغای ناممکنہ کے چونے سو کی پنکے او منحاس دیر زبردست بالی ویشتو دا بالی بیٹ شو
او نن چې کم دی سٹار چې کم دی چې پرګرام سٹار دی نه مخکې دا دی چې پرګرام سٹار درې میاشت دی او دو اولنی دوه بیلیل دی او نن ډېر زیات بوم بوم کم بیک وکړو 171 رنې وکړو د دې ټورنامنټ هایې سکور چې کومو 148 نو نن هغه دو مات کړو 271 ټارګټ ورکړو او د مارخور چې کوم مین بیټسمینان دي هغه شوي دي او دې ته ویلی شي چیکا دې ته ویلی شي چیکا زور بس خپل ټیم جوړوم پکې به ټول زاړي کم چې د کالج وخت بالکل کرامت ده زبردست خبره ده ورپسې خپل ټیم جوړ کا هدایت الله خستان مین کلاړي وو هدایت الله ځان سره واخله تا هدایت الله چې اوپننګ کوی جو تاج محمد چاسي کیپنګ ته ولاړ دی بالکل تاج محمد واخله را وخته شیر حسن را وخته وګوره تاج محمد بي زما خبره وکړه کومه چې ما کړې وګوره وي تر چې نن نه نغو میچ ګټي ته به اندله نه راځې ته به ګراؤنډ باندې بند دی ته بس لای وګوره دواګانې دوته کا فتح محمد چې کوم دی هغه اولنی ور ډېر زیات زبردست وکړو 3 وکټې د مارخور کوم مین پلیران چې وو خصوصي جواد او ډاکټر رحیم هغه آؤټ کړل او ورسره امیر نواب لالا آؤټ کړو او ته بنې مشره ما سره ولې بنیم وروره چې ته ما ټیم کې اخلې زه به ولې نه یم تا سره بالکل یم به نو خو به ډېره ښه خبرې بس یو ټیم جوړول په کار دي خوندې اوس ګورو اکرام ورله راغی کرامت ستا وروره ورله راغی اولنې بالې وایډ وویشتو او عاطف بیټنګ ته ولاړ دی تقاله سره تعلق لري نو اوس داسې چل دی که نه چې میچ مزه نشته ما له خو مزه ځکه نه مکو مخوځو دا برتاو شي موبایل برتاو شي میچ مزه ځکه نشي ټارګټ ډېر زیات دی او د مارخور چې کوم کلاړیان دي نو داسې خاص کلاړیان نه دي کوم چې مین دوه کلاړیانو نجم الدین موجیب هغه شته نه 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 او جواد چې کوم هغه اوټ شوی دی او ټارګټ ډېر زیات دی ناممکنه ټارګټ دی ګورو دې بال باندې خو ایزي کې ډراپ شو دی عاطف په بل بال څه کېږي او فیلډر موجود دی 1 رن فتح محمد فیلډ وکړو او 1 رن یې ورکو زبیر وی چې مویشه دا د کرامت مسله نه ده نن موجیب او نجم نشته بالکل دی کې خو هیڅ شک نشته نجم او موجیب چې کوم دی هغه غټ سټاران دي او ښه پلیئر دي هغه چې نن خپل ټیم کې نی نو کوم چې مین دوه پلیئران نی نو بیا لازمي خبره ده چې دغه به کېږي نو دا ډېر ګران کیچ و تاج محمد به پیل ټرای وکړه خو کیچ ډراپ شو په دې بال باندې وي او دې سره نو ګورو چې څه کېږي کرام وی چې فتح او اکرام دا زما محنت دی په دا ستا کمنټ لکه ته سپین ځای کې لږ برې شي بیا به لولم کرامت ښکاري نه صحیح یو بل کمنټ شي نو ستا کمنټ به برې شي ها اوس داسې چل دی چې دا 2.3 اور وشلل او دا څلورم بال دی چې څه کېږي او دا بیټسمینان ډېر کنفیوز دي زما یې خو لایو نړه مات کو نو زه به داسې وکړم چې زه به لایو نه لږ لر شم اچھا مې پنډو کې لړ شو او میچ مزه نشته صحیح ده وسلام فتح او اکرام د زما محنت دی په دو دواړو بالکل دی که ستا دی کې شک نشته ستا محنت دی او ښه پلیران دي فتح بي ښه بولر دی او اکرام بي ښه بولران دي چپرګرام دواړه ښه ټاپ بولران دي او آل راؤنډران دي خب کلاړیان دي او دا په سلپ غارت سات لاړ او پوینټینګ دی ایش نه دی او دی کې سره ای تاج محمد رویش دا کیمرا بچتا سٹار والا نن کیچ جونی سم نا میچ با او گٹی نن بالکل نن تاج محمد کی پنگ کی جواد کیچ مونی سوری ڈاکٹر رحیمی مونی سم آخر سنا میچ خود تر آخر اوکے اللہ حافظ دان اللہ و گور رو را زستر اشلم او مزے ام نشتے تارگر دیر جاستے جازا
مارخور چپرگام ٹوٹل سکور 35 تین وکٹوں کے نقصان پر 35 تین وکٹوں کے نقصان پر فتح محمد بولنگ کے لیے آ رہا ہے اس گیند کو فتح محمد امپائر کو کراس کیا گیند کی اور یہ کیچ آؤٹ کا خطرہ ہے اور یہ چیرن ڈیر خستہ شاٹو لگا اور اوچے کشلا مزمل خان اوٹ شو آو دیر خیستا کیس اشتیاقو نیسا سکور با دستور ظهور احمد سینئر کلاری راغے پس اتاوی سو بالی اکسو بائی سران پات دی آو ظهور او عاطف ولاړ دی اوس د دوی د وس نه دا شی بار دی Thank you.
چانس راکا چانس وي زور بي چانس راکا چانس او بل صرف شل گیندو مندی 111 رنز پکا دی اشی نے دورا هلا قد داكم شاطو جاجو ايش تسوي باتيس وي بابو باتيس اكسو چار رن شمخ کی سات
بابو باتيس بابو وايد بالي وايد لك سامدي عارفة بدراو سكور 110 وي عليك اي 10 بالا اي 10 بالا سايد رن خام سكور 116 شاباش شاباش 116 نو گیند 55 رنز مزید بلا گیند مند 55 رنز درکار دی شاباش شاباش ننی سے بدا اے لا ضرور بھی حکم نہ کنی ودا بد کمل ابوی اسمان کی دی برخ گیا صرف یو رنز پدی رہا ہے سکور 117 چار آؤٹ تھی چی اشاریہ چار گیند اوش لے وعلیکم السلام اٹھ گیند من دے 54 رنز درکار دی دی وہ کہ مار خور لا بو بدل میں داخل چکو سر خبروں میں داخل بولنگ شابا شابا بزران ترولا پرا بھائی مجھے 124 پیسے کسو لاسٹ اوور شکر آ گئے اکرام بکر 599 سو اڈیر کمی نمبر واقعستے آؤٹ میں نے بیٹھنے سروں گیا ہے میں بیٹھنے نم سے زاکر ایگزیکٹ ساڑھے
سکور 125 تین گیند 45 دوغيني اونتاليس وي ولا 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 اوت ان فاير وايت فنو كان نو نو وايت نو تمام پہلا میچ جیت کر وین دا میچ ها نو وشتے ہو نو Quer ficar em grama?